په میدان وردګو ولایت کې د ترافیکي پیښو کچه لوړه شوې. دغه ترافیکي پیښې د میدان وردګو ولایت ترڅنګ په 8 ولسوالیو کې رامنځته شوي چې 414 کسان پکې ژوبل او مړه شوي. موټر چلوونکي بېلابېل عوامل یادوي چې له هغو څخه د سړک کمبروالی او ترڅنګ د موټر چلوونکو بې احتیاطي. نو ترافیکي حادثو په هکله خو به دا ووایو چې یو خو خلک بې احتیاطي ډېره کوي او بل سړک سینګل دی، باید هر سړی احتیاط وکړي او د هر سړي حق ته دغه وګوري چې چا حق دی چا نه دی. نو باید چې احتیاط سړی ډېر وکړي نو انشاءالله چې محفوظ به هر سړی وساتل شي. نه خو چلوونکي خو ملامته په دې دی چې کار د دوی نه خرابېږي او جوړېږي، نو باید هر سړی په قانوني طریقه باندې لاړ شي نو ډېره به ښه وي، خپل ژوند به مژغوري او حادثو نه به هم بچ شي. دلوقتي عمده مثل اول سرک باریک است، دوم سرعت زیاد، سبقت بجای همه چیزا باعث حادثات میشه، احتیاط نمیکنیم. د میدان وردګو ولایت امنیتي مسؤلین وایي له امنیتي پیښو ترافیکي پیښې زیاتې دي او په دې برخه کې چلوونکي پړه ګڼي. نو نسبتا تېر کال ته سږکال یې بیا پیښې لږ ډېرې وې ترافیکي پیښې، نو ځکه چې دغه سړک پوخ شوی ده نو موټروانان او موټر بیخي بې احتیاطي کوي، نو د دغې له وجې نه سږکال یې ترافیکي پیښې ډېرې دي. خو نسبتا نورو ولایتو ته نورو ژویو ته زموږ په ولایت کې یقینا دغه مشکل زیات ده، ترافیکي پیښې زیاتې لرو چې یو خو یې د سړک دا برې لږ کم غونته ده او دوهم سړک شروع ده، نو الله دې جوړ کړي، دغه ته امید لرو، په امید کې یو چې انشاءالله دا مشکل به هم لږ راکم شي. او بل د موټروانانو غیر مسلکي توب ده چې موټروانان غیر مسلکي خلک دي نو بې احتیاطي کوي. د میدان وردګو ولایت د ترافیکو د کنټرول او نظارت یو تن مسؤل وایي یاد ولایت په لویه لاره پروت دی او ترڅنګ یې د سړک بر هم کم دی او چلوونکي هم بې احتیاطي کوي. حادثې خو دغه سړک چې د کمبره ده له کمبره جوړ شوی ده، انشاءالله که دغه دوهم سړک چې شروع ده دغه سړک چې ورسره پوخ شي انشاءالله د دې به حادثې بالکل بس 50% 80% راکمې شي. د استادانو بې احتیاطي ده، استادان بې احتیاطي کوي چې استادان په خپل لاس باندې لاړ شي ونه وځي، د استادانو ډېره بې احتیاطي ده په دې لاین باندې. هغه په چلوونکو غږ کوي چې د حادثاتو د مخنیوي په برخه کې باید له احتیاط څخه کار واخلي او ترافیکي قوانین مراعات کړي ترڅو ترافیکي پیښې رامنځته نه شي. باید ډریور احتیاط وکړي، هېڅ وخت حادثه مخې ته نه راځي، که په خپل لاس راشي سرعت یې کمي هېڅ وخت به حادثه پېښه نه شي، که خپل سرعت دوی کم کړي او ترافیکي اصول مراعات کړي. دوی د میدان وردګو د ترافیکو مدیریت مسؤلین هڅې کوي ترڅو ترافیکي حادثات راکم کړي او د یاد ولایت په بېلابېلو سیمو کې چک پاینټونه په لار اچوي ترڅو ترافیکي پیښې راکمې شي.